دغه روایتي کلتوري تاريخي لوبي وي نورمشته خدا مخه پکې هم یو ډېره مهمه لوبه ده زمون دا خیال چې دا صرف زمون په دې کلو کې کیږي شموزو بابوزو میخان څنګه بیا رورو مو خبر شو چې دا خو په سوابه کې مشته په بونیر کې مشته لوبه چې دا د مخه دا مخکې رورو په ختمېدو وه دا 19 کاله وشو چې موږ دا ټورنمنټ کوو I'm not sure if you're going to be able to do that.